دفتر نا انشاءاللہ خشابه زر تیار شه چکر لزو بهر او کنه پارک ته بلر شو ډیره مزه به وکي نه اول به مونږ چړیاګر اول به پارک ته زو نه چړیاګر ته وځه دا خو به آلته د شادوګانو په پنجره کې او تا به د بتخ سره بند کو خخ خخ بس جګړې مکه وی اول به مونږ پارک ته لړ شو بیا به چړیاګر ته لړ شو رشته روټه به مخرو بهر هوټل کې زه سید هوټل کې خدا تاسو سوچ کې مړې زرشنه وخت کیږي تاسم کنه چې سم زړه وغواړي نو هغه کوي عفت پلیز زه ځان تیار کا راځي خبر ده سوہیل بدانوی گاڑی سنگا غستی خزی بے فرمائش کری وی راوستی بے وی ستا پشانتی ندی سو مطلب زما پشانت سو دا مفت نمیلاوی گدا نوی گاڑی لکونا لگی لکونا ما تا سرگی مخایا لارشا معلوماتو کا غلا خو بے نوی کری اسی ادبارم بے ندے پکا سنگا چی دا سوہیل دے فر ٹول ارمانو نا پورا کئی کنا کله کله پر اشتیا زما شک شي چرتا اغلا ڈاکہ خو نہ کئی ورا ورشا اگی کر لاڑ لشا او دای جائزہ خو واخلا زان پوی کا چ س کی سدا او س چ کر دے ہاں زلاڑ شم چ تہ خو لاڑ نشی ٹولر س پمارا واڑے تو ہیر لاڑ بشم معلومات کوم رازم پله خو دیوم زل کی تکتا زاندرنه زما بچی ډوړې خوړلې خپ مړه خېټه شابشی واو ډېر ښه تاسو هم کنه او پته نشته تاسو خامخا داسې ولې فضل خرچی کوي
که لگه شان پدل خرچی دوم را دیر خوشحاله را اوڑینو دیکی سبا دادا تاو نگتل باشمان سوم را خوشحاله خکاری حقی با پا گاڑی که پا ناستا عدد شی بیا با پا بایک ناستا نخوخی زما بچی چی کل پا بایک ناستا نخوخی نو زبالا موتر والم خود تا پتر مسئله دانه دا مسئله دادا چی تا لیپسٹیک غلط لگه دا یو نا دا یو لگه خدا بلکل تیز نده صحیح شو Thank you. خوشحاله. دیر خوشحاله. زگورم. السلام علیکم رندر. وعلیکم السلام. چرتا روانیه تاسو؟ آو آقا. السلام علیکم رندر. وعلیکم السلام. چرتا روانیه تاسو؟ نمون خوماشومان چه کرل بوتل؟ سوهیل، گاڑی دی پسو واغستو پا کستونو دی واغستو یا پا اینام کی روتی دی نه دا، زما گاڑی نه دی دا ملگری می دی بگالا بی واپس کوم زیتا سوس لارشی زو بیا چرت راشم الا، ورندار روز خو ترالی که نی کنا، لگ سات تیر کئی پلیز، که نی کنا خواهو رسو گاڑی پیٹرول لبوزم تو تیار او سخا تیار خویم کم خبر دا تاسو پلیز پلیز که نی رازی زتاسو لشربت جوڑوم نه نه بس پریدوی اصی خفن نشیو ده دری ماشومانو موری تو دو نتیز لپسٹک تاسر مزه نکی ورندار حقا ده سوهیل خوخه دا جامعه دی نوی گندلی دی سوهیل رالتی را میشکی خستی و اوف دیر فضل خرچی کوی تاسو ما شمانم غٹیگی سد محکم سوچو که او سنبالی که دوی ضروریات دیر شی چکل ما شمان غرشی ما تپت دورندار خو سو کم سوهیل وی چی اللہ مالک تی ده سوهیل مازغو خو دیر محکی نکار پریخری چه تا روسو پوری ٹیک نشو خیر زما کارو پوی اول اس کو حکوی کو بد کوی زما سز زما رندار دانیا هم زمونگا سرو لیگا ما شمانو سر نه بی بی، زخبل ماشومی لدون شوک پر رکم چی سون زمان حیثیت وی خیر زمان، اللہ پامان ویلی میو کنا، دوم ریسیت نه داغا دا ملگری نگاڑی روستی و اوزانی پی خو ستانه خو سجاد دام نشکی دی خلق دخبل خزه و بچو دا پار سس نکی خزو هم سکم نکم افت چه کمی جامعه چولی وی دم را دیر کلی وی داسی خیل لگی دی دیر گرانی کاری دی سوهیل والا راوڑی وی تیرا میاش زی چه کلم لارشم نوسن سوال سوهیل نوی راوڑی وی کل والی کل پیزوان کل بنگڑی دس روز رو خوی نیه چولی چه خاون پا مینه باندی سر روڑی کنا نو دس روز رو نکم نوی ام دا خو مسئله دا شایستی تا سرا تی چه کلم دا افت کورتا لار چه چه واپس راشن ام ما سر پا جگڑی زه جگڑی نکوم دخپل زده ارمانونو پا جبی بانده راولم سونا مینه کوی خزا خوان یو بل سره تا روسا پوری دا مینه نده دا بی شرمی ده دیتا بی غیرتی وی دا دریو بچو مورو پلار دی خو گورو تا خو سا پوری یو بل نتاویگی را تاویگی چکر لاروانو پل بچو سره نو تا دانیا دا اغی سر ولیو نلیگل آغری بلور زمون دانیا تلی بوا اخی سر به چکر والیو ولی ده دانیا پلار نیشتا چه ده نورو سر به چکر لزی تا سر خو خبر کولم فضولی زما زو زا پتا نیشتا ای فتس جادو کرده پا سوهیل باندی دا غیلی ونی گرزی سلام علیکم لالا وعلیکم السلام سنگه ای هم ٹکیم تاسو که دکان تزایی نو زم بوزم نه رو را نه مال دی تسوال گاڑو کی گرزی دل خون نرا کئی تزا نا وقت بشی پا مامان دی نا اللہ پا مان خودی پا مان موسیقی
سمره خخکاری کنه دری واړه خوشالا ده هر غم نلره هم دای خو عمر دی خبره څنګه چې دوی ده هر غم نلره دی داسې زغوړم چې کله تما سره نو خپل ځان ته ټول غمونو نلره ساته تاسو چې زما سره نو زما د کمی خبری فکر نه نه شایسته و رندار پته نشته څنګه راله هغې سره غم شو چې مونږ چرته ګاډی نه یې اخیستی ګاډی به اخلو انشاءالله ضرور به اخلو ډېر زر به اخلو یو خو ته خانده خوشحالېږه دې سره ما ته انرژي میلاویږي زه غواړم چې ته همیشه داسې خاندې چې زه هم سور کیم چې تاسو زما سره یې نو زما خندا به تل تاسو سره یې انشاءالله صوفیا نومی چرته زی تاسو یرا پریک دا اسم نشه زور تا گورم ورک بشی څنګه به ورکی گی ما تخکاری اوس ته دلتم کیت کی کولو زید چلو بی کای سم نشتا تاسو م کنا سم نه کیگی سلام علیکم رندار وعلیکم السلام دا ته چرته تلی نایلی نه سو ټلیفون او نه دې چرته چکر رو لګولو یاره ما ومنله چې تاسو غټ خلک یې خو زمونږ هم څه حق شته ام سو سوري هغه د حسیب کوی دن وکنه بس هغې کې مصروفه وم او شوک وی دن او الحمدلله او شوا تاسو وایه ټول ټیک ټاک دی څه جاد رور مې سنگه دی هغه ته وایه چې کله نا کله خو خور کرم راځه کنه ګور هغه خو بالکل ټیک ټاک دی زه خو ورته هم دغه وی مار وخت نه ایلی تا ته خو پته ده چې دغه ټول ورځ په دکان کې تیر شي او بیا په دې کاروبار کې خو چټي هم نه وی نو چرته تاسو راشه کنه که رښتیا وایم روندار نو زه مازره ډیر خفه کیږي چې او محله کې وسره سهیل موسیږي تاسو کړه درشم ولته نه زړه مې نه منی داسې هم تا په زړه ساتلې دادا دغه خو څه پروا هم نشته په دې خبرو تاسو زیرا زیل تا او تلوم زو رشتیا ویم چې کلم لاړشم کنه سمازلو ډیرو سوزیل تا پته نشته چې فت سهیل سنگ کابو کړه دے د سهیل په عقل خو می جڑا ته زړه کیږي او سموم دک حالات دی الو زیخ پلار سو او هغه فت دغه خو ماغ ناز او ادا ده لکه د نوی ناوی زه خو دا سوچ کوم چې د دې ټولو خبرو په ماشومان سره اثر وی صحیح وې ته زه خو دانیا ډیر منی کوم چې لوبي نکوي دا غېدا بچو سره خو سو کی ماشومه دا بس ورشي صحیح درو اندر ان شاء الله زر به در شملتا ضرور راشه زه به انتظار کوم صحیح ده د الله پامان د الله پامان زه دې سنو کړه لګې دلیم چې انتظار وکوم د دې ډیر انتظار وکوم انتظار بکوم او خبره ښکاره ده چې ماشومان دي یو نه پسې بل پرمایش شروع شي په خپلو کې جګړې م کوي او خطه چې رایات شو وال خپل امانت دومره نه وخت درمان دی ولې یار سار بدر را کړی وي د استاد ورندار حکم او چې په هر حال کې دا ګاډی نن بوزا نو هغه ته وایا چې اسن سفر دی نه دی نه یار هغه ته پته ده خبر اصل کې دا ده چې تو خبرې زما کور سمره وړو کې دی زه کور کې ګاډی نشم ودرولې او که بهر یې ودروم نو ټوله شپه به مې په زړه کې یاري چې محفوظ دی که نه دی خو چې ته کله هم غواړې رندار او ماشومان په دې کې هر چرته بوتلی شي تھینک یو یار سمره اعتبار کې تما باندې ولې به نه کوم یار ته زما د ماشوموالي ملګری یې لیونیا خمال اجازه ته راکړه زه ځمه یار زه زه به دې ورسوم نه نه زه اصل کې کور ته نه ځم آفس ته ځم پارکینګ نه بایک اخلم بیا به ځم یار تر گیټه پورې خو در سره تلی شم کنه او رازا سهیل رو رو آو گاڑی واپس را وسته واغو تاسو هغه د گیټ نه واپس کو سمه کړه ونه وختو په هسه ډیر خوشاله ښکارېدو هغه چې کله هم د خپل بچو سره وخت تیر کی
نو ډیر خوشاله ښکاری. هغه چې وګورم نو زما زړه خوشاله شي. د خپلو وړو سره انسان ډیر زیات خوشاله وي. د خدای تقسیم وګوره کنه، مونږ هر څه شته خو بیا هم دا کور وران دی، او د هغه په کور کې ماشومان د ماشومانو خنداګانې او خوشحالۍ دي، خو بیا هم ډیر څه نشته. خیر، هغه ویل چې ورندار باندې د هغه د عیاشیانې ښه نه لګي. عیاشیانې؟ او زما ګاډي کې ماشومانو له چکر ورکول، په هغې سیل کول، هغې دپاره عیاشي ده. روټی را واخلم تاسو له؟ او ډیر وږی یم. چکا یو نمبر کې بچ وی، یو دوه درې، بلکې مخې ته نه اکدم دلته کې. نه نه، زه ول واخلم، ته خپل روان کې. یو دوه درې، کوه نمبر. سوفیا لوري، څه چل دی؟ دومره خفه ولې ښکاری؟ امی، بابا به کله راځي؟ لوری رابشی، ته پریشانه کیږم. چې بابا نه راغلی کنه نو زه ډیره یریږم. تا نظر بابا بس گاڑی ورکی ہو، اس پر آشی. شاہ بھائی دوڑا را پاسے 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 زو مورے اسے ماں گٹلا زتالا او خپلو بچولا خوشحالی ورکول خپل پرس گنم. دانیا اغا لوفران خلق دی. لوفر؟ آو ما در تسو زلوویل اغی کرم مزا او دتلو ضرورتم نشتا.